سلامونه نیکی ز مسافر لا کانټاکټ په هول واسطه سوچ په خاطر راځي چې نن په دې خبرې وکړو چې څنګه کول شو چې د فیسبوک مرګري موږ پټ کړو یعنی د فیسبوک فرند لیست موږ هاید کړو نو اول به موږ څه وکړو چې خپل د فیسبوک اپلیکیشن به اوپن کړو پاس لغه اپلیکیشن سیټینګ ته بلار شو او هغه نه وروسته به موږ اکاؤنٹ سیٹنگ پہ لاش آؤ بیا پرائیویسی باندھے بک کلک کو آؤ اسکرول ڈاؤن بھی دلتا نکلے دے ہو کین سی یور فرینڈ لسٹ پدے باندھے بک کلک کو دلتا اس فی الحال زمنگا پبلک دے یعنی ہر سو قتلے شی چیز ماں دے مر گرو لسٹ وہ گروی خوزر اعظم اونلی می باندھے کلک کو ماں نو دائی وہ آسان طریقہ وا په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې خپل فرینڈ لیست هایډ کړئ یعنی پټ کړئ هیله کوم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي او زموږ دا ویډیو خپل ټولو ملګرو سره شیر کړئ او مهرباني وکړئ چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ګوګلی تڼۍ کې کاږئ.